زمونږ تر څنګه د خان خپلو کلیا، منو چې تاسو فطرتي خانان یې، خو مونږ هم په پوزه باندې مچ نه پرېږدو. په مونږ به دا خرمستی نه خرڅوئ، منو چې تاسې معزز خلک یې، هر څه چې وغواړئ هم هغه کیږي. مونږ پیداوار یو د دې خړې خاورې، مونږ پیداوار یو د دې خړې خاورې، زمونږ کفن به هم د دې خاورې وي. ستاسو بچي د محلونو بچي، بس هره شپه د چراغان شپوي. زمونږ بچي لا سپلی نه پیژني، د شپې د سر لاندې سنګل ماته کړي. زمونږ او ستاسو ترمنځ فرق نشته، بس دومره فرق دی لکه ځمکه اسمان. دا ارتفاع مو مونږ په سر سترګو منو، بې انصافي مې شاید نه وي کړی. زمونږ د خاورو کوټه نښي چیرته، چیرته د ستاسو برجوړې کلا. زمونږ د خاورو بوسلي کورونه، ستاسو برجونه تر اسمانه کابو. ولې به دا ارتفاع نه ورکوم، ولې به داسې فتوا نه ورکوم؟ تاسو تیارې د بې علمۍ لرې کړې، زمونږ تر مخه یوه پرده جوړه کړئ. مونږ راګیر کړئ په یو تور ناورین کې، راټول شئ داسې منصوبه جوړه کړئ چې د مزدور بچي مزدور پاتې شي. داسې یو لویه سلسله جوړه کړئ، تر نه رڼا په سترګو ونه ویني. د تیارو داسې پروسه جوړه کړئ چې د ماښام بچي ماښام الوزي. مونږ شاپیرکو ته پنجره جوړه کړئ. ستاسو لاسو ته قلمونه جوړ دي، مونږ ته قلنګ، مونږ ته بیلچا جوړه ده. د شهزادګانو شهزادګان بچي وي، زمونږ جامې زمونږ مخونه خیرن. تاسو په خپله ستا هر څه معزز، ستاسو خپالوان ستا مېلمانه معزز، ستاسو کوترې او بازان معزز، ستاسو باخې ستاسو قاضیان معزز. زمونږ خویندې زمونږ لوڼه وینځې، د وینځو لوڼه غلامان زیږوي. زه به مزدور یم، زما پلار مزدور و، زما بچي به هم مزدور پاتې وي. ما ته زما وړوکتوب ښه رایاد شي چې ما به ګډې او چیلی پیولی. اوس مې هم سترګو کې یو خوب غړېږي، د ستړي ستړي ژوند ستومانه کیسه. ما به د ټول کلي په ادا پیوله، ماښام به دنګ په لاس هر کور ته تلمه. زه یو ماښام کوڅې کې سپي وخوړم، بیا ناڅاپي مې یو اواز تر غوږ شه. نو خان ویل چې سپي په کاڼو ولې، چې تی په کاڼو ولې، دوی به دې خوري په ګوډه ګوډه. پخا بیا کور ته لاړم، مور ته مې وویل چې زه سپي وخوړم، مور ته مې وویل چې زه سپي وخوړم. ویل خیر بچیه، دا د خانانو سپي دي، د هغو سپي د معززو سپي دي. په ما یې لاس د شفقت راښکلو، د لوپټې خیرنه پیسکه یې تاو کړه، زما خیرن مخ یې له خاورو پاک کړو. ویل بچیه نوره پاته مه پیایه. د دواړو سترګو نه یې اوښکې راغلی، جوړې زما په حال غمجنه شوله. همداسې تلې تلې تر ګریوانه پورې ما یې د شونډو سپین پاڼونه کتل، پکې د وینو غوټۍ جوړې شولې. بیا یې دواړه لاسونه ګریوانه ته واچول. ما نه لا هغه هیرې هیرې نه دي، ما نه لا هغه هیرې هیرې نه دي، هیرې نه دي.